امریکا ته د پاکستان د پاوز لوی درستیز د سفر په حق له او دا چې دا سفر پر سیمه او افغانستان څخه اغیز لرلی شي د پروګرام د ملما سره پرې خبرې کوم. د پاکستان لپاره د پخوانی ولسمشر زنګړی استازه یا په پاکستان کې د افغانستان پخوانی سفیر ښاغلی محمد عمر داودزی صاحب ستړي مشه پروګرام ته په خیر راغلی. داودزی صاحب په سر کې کې په دې خبرې وکړو چې څوره زی مخې د پاکستان ملکی چارواکي د امریکا ته راغلی وو. دا د وس فوزیان راغلی په ورته وخت کې د ټام ویست او هینا ربانی لیدنه څه فکر کوي چې دا هر څه په اماهنګۍ یا همغږۍ مخې ته ځي او که پوز خپل کار کوي او ملکیان خپل کار؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او تاسو درنو لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. دا سفر او د مخ کې د سفرونو او د تګراتګ او مراوده دا ډیره مهمه ده. د پاکستان او د امریکا ترمنځ د تیرو څو کلونو مذاکره روانه ده، البته ستراتیژیک ساته باندې، او تیر یو کال نه به د مذاکره شدت پیدا کړ او څه پیشرفتونه پکې راغله. مثال په توګه امریکا د عمران خان نه شکایت درلود، عمران خان یو څه دا وی په فکر باندې همدردی د تروریستي ګروپونو سره درلود، د تروریستان سره درلود. نو فوج داسې زمیده مساعده کړه چې عمران خان لری شو او یو بل نسبتا ټول شموله حکومت په ځای راغی. او دا وخت نه چې دا نوې حکومت راغی، دوی سفرونه شروع کړل. دوی بهرنی چارو وزیر بلاول بوتو زرداری د پخپل او بیا د مور نه ورته میراث پاتې دی، د امریکای سره خیاړي کې د ملاړه سفرونه وکړو مذاکره وشو. اما اصل کې خو پاکستان کې اصلي خبره د فوج سره ای، تر اوسه پورې اصلي مالک د دولت په پاکستان کې فوج دی. خو فوج اوس باجوا غواړي امریکایانو ته اطمینان ورکړي چې د چې کوم اصلاحات شروع کړي د اردو د پاکستان غیر سیاسي کړي ده، او تروریزم سره مبارزه او جنگ د امریکا او د پاکستان ګډ اجنډا ده. اندې ته تاسو چې په اتیاومه ده کې دا غینه مخ کې د امریکا او د پاکستان ګډ دښمن شوروي اتحاد دا غي مقابله ګډ جنگ او ساه حالت کوشش کوي باجوا چې د امریکایانو د فعلی مجبوریت نه په استفاده سره د تروریزم سره جنگ مشترک اجندا کې مشترک جنگي کې او د امریکایانو نه هغه مرسته لاسته راوړي چې پاکستان ورته ضرورت لري. او په تیرو کلونو کې امریکا بنا په ځینو ګیلو گزارې چې درلودي نه ورکولې، اوس حاضر دی چې کومه کونه ورکي. د پاکستان سره ډېرې مرستې هم وشوي، د وزیر صاحب دلته اقتصادي برخه کې هم، خو که د افغانستان مشخصا افغانستان موضوع تر شو چې دا سفر به پر افغانستان باندې څه اغیز ولري، داسې ویل کیږي چې پاکستان غواړي په افغانستان کې د ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره د امریکا اجازه ترلاسه کړي. فکر کوي چې پاکستان د امریکا د ګټو د خوندیتوب لپاره د واشنگتن سره د یوې معاملې په لټه کې دی او به افغانان پرې کوي؟ بلکل د معاملې په لټه کې دی او دا معامله په خپل خیر بولی. تاریخي توګه چې نظر واچو لیاقت علي خان په 1950 آیت ولیږه او هیئت ته ویل چې که امریکا درنه د پاکستان قواله غوښتله ورکه خو ماته د امریکا دوستي راوړه. اوس باجوا هماغه څه یو اراده لري، د امریکا دوستي غواړي، چون چین سره خپل دوستي ډیره پخه کړې ده. هغه پر ځای اوس د امریکا سره دوستي په هول غواړي. او لکه څنګه مې چې مخکې اشاره وکړه، د امریکا لوی مشکل تروریزم دی. جنگ د تروریزم مقابل کې د امریکا نه دی ختم شوی. پاکستان ورته وایي چې طالبان د دې توانمندي نه لري چې تروریزم ته ماتې ورکړي یا د افغانستان نه د هغوی پناهګاوې ختمې کړي. نو دا په یو عبارت باندې، یعنی دا قرارداد ماته راوسپاره، زه به ستاسې په نیابت باندې په افغانستان کې تروریزم ختم کوم، او که طالبان مې وکولی شو چې اصلاحاتو خواته سوق کوم هغه به هم درته وکړم.
بله د اوځي صاحب کا او تاسو د معاملې یادونه وکړه چې یو معامله حتمان پلارښت کا پتیرو او یا کلونی کې امریکا ته د پاکستان د مشرانو د سفرونو تاریخ ته وګورو د ایوب خان ضیاء الحق جنرال مشرف جنرال راحیل له سفر څخه نیولې د جنرال باجو تر سفره پورې دغه سفرونو له افغانستان سره څومره تړاو درلود او اوس دغه معامله چې اوس به وشي مخصوصا اوس چې په افغانستان کې سیاسي حالات تاسو هم ګوري چې رقم حالات روان دي دا به تغیز ولري او دا به څنګه معاملې وي څړل معاملې وي تل غیز درلوده لکه مخکمن چی اشاره وکړه هغه وخت کې دوی ګډ دښمن شوروي اتحاد او په افغانستان کې د شوروي اتحاد نفوذ او بیا هغه وخت تجاوز او د تجاوز خاتمه د امریکا او د پاکستان ګډه اجنډا و اوس هغه ځای تروریزم نیولې دا هغه جنگ ځای چې داعش دی او نور ګروپونه دي او د پاکستان اراده دا ده چې افغانستان یو نو قیمیت لاندې خپل راولي د افغانستان په نیابت باندې د امریکا سره معاملې وکي او دا استدلال دی چې طالبان دا توانمندي نه لري چې خو حکومتداري وکي او دا توانمندي نه لري چې تروریزم ختم کړي وادي کړی دی ممکن چې اراده ولري مګم نشي کولای نو پاکستان غواړي چې دغه مسولیت په غاړه واخلي خو مفته نه د ثواب لپاره نه پاکستان د امریکا اقتصادي او نظامی او ستراتیژیکو اړیکو ته ضرورت لري د دغه اړیکو په خاطر باندې پاکستان حاضر دی چې دا مسولیت په غاړه واخلي دوزه صاحب لیس کرټس چې په خوا د امریکا د امنیت شورا د جنوبی آسیا څنګه مشره و منی چې امریکایي درون د پاکستان د حریم څخه افغانستان ته ننوځي که هم دا چاره او د پاکستان لخوا په افغانستان کې د ترهګری تر عنوان لاندې مداخله دوام وکړي د طالبانو سره د پاکستان اړیکې بیا تاسو څنګه ارزوي دا فضائی حریم نه استفاده کول یا حتی از مکانی لار نه استفاده کول دا په چارچوب د فیصلې د شورا امنیت د سازمان ملل د چې په 2001 کال کې کړی و هغه فیصله په ځای ده دا غی فیصلې په بنا باندې د افغانستان هر گاونډي یا د منطقي ملک امریکا ته فضائی حدودو کې اجازه ورکړي الا چې د امریکای سره خاص دښمنی ولري مثال په توګه ایران به شاید ورنکي اما نور ملکونه ورکی نو پاکستان د حریم نه استفاده کول دا هیڅ وخت متوقف شوی نه و کله کې شی او امریکا ضرورت نه لیده نو اوس چې ضرورت یې بالکل د پاکستان د حریم نه استفاده کی حتی کوغه اړ یغه پایګاوی چې دوی یلته درلودې شمسی او جیکاب آباد هغه برته فعالول شي خو هغه ورته ضرورت نشته چې هغه فعال کی هم د هوایی حریم نه استفاده کول دغه ورته کافی ده اوس د ایمان زوایری وجنه چې موږ ګورو مخکې څومره ډیر مصارف کول په افغانستان کې خدای سي او هدف په لاس نه راوو اوس په یو لک ډالر مصرف باندې خپل لوی هدف په لاس راوو نو بالکل د حریم نه استفاده و یبه تر څو چې د ملګرو ملتونو د شورا امنیت فیصله بدل شي او د نړۍ روابط اوس د سینه دي چې هغه سي فیصله بیا وشي یا بدل شي دا اوس دا چې باجو دلته د افغانستان په حق لای هم د بلنکن سره خبرې درلوده دا چې د امریکا سره د افغانستان پر برخلیک د پاکستان د پاوز مشر خبرې کوي د طالبانو لپاره دا څه پیغام لري افغان شونین کوي چې پاکستان هم دا غوښتل ځکه د بخوانی حکومت په مخالفت کې د طالبانو ملاتړ کوو آیا طالبان هم دا حالت غواړي بلکل طالبان خو په هیڅ صورت نه واړي زه یقین لرم چې نه واړي اما د دوی پالیسی په همدې سم روان دي کوم پالیسی او کوم کړنلار چې دوی نیولې ده نو انزوا خو روان دي دوی چې انزوا خو روان دي نو گاونډي زی دوی په نمائندګي خبرې کوي اما خو د پاکستان هدف اما غدي چې د انګريزانو انګلیسانو په خوا د افغانستان د استقلال نه پونسونه کوي چې افغانستان د قیمه اټلاندي او په بیلملي برخه کې نړیواله برخه کې انګلیس
خبره کول او فیصله کول. پاکستان بالکل همدغه سی او شی غواړي په ګټه دي، اما دا نه د طالبانو په ګټه دي او افغانانو قوتني په ګټه دي او نه د افغانانو غرور د امني. زه یقین لرم چې طالبان لږ زره سوچو کې لږ سر په گریوان کې باید خپل کړنلارې کې تغییر راولي، ځکه دوی د شرم خاطر روان دي. وای د امریکا اشغالم ختم که صحیح ختم دي، که اوس د پاکستان د اشغال لاندې راځي، د پاکستان د قیمیت لاندې راځي، نو دا حالت خو په خیر نه دی، دا د افغانستان غرور د پاره نه دی. بله، که دغه بحث د وزای صاحب راټول کو، د ورستۍ پوښتنې په توګه یو شمیر شنون کې په دې باور دي چې د افغانستان روانو حالاتو ته په کتو د داخلي جنگ احتمال شته. دې مسلې ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ ما د پاره ډیره د حیرانتیا خبره و چې ښاغلی تام وستم دا ویل چې د افغانستان داخلي جنگ خواته روان دی. دا سي غټ ملکونه چې کوم خبره کوي آلته ولانجی آلته مسلې. دوه کال مخکې امریکا ویل چې روسیا په یوکرين باندې حمله کوي، مونږ هیڅ فکر نه کوو، دنیا ډیر خلکو هیڅ فکر نه کوو، اما هغه سي وشو حمله وکړه. نو دوی چې وایي حتمان یو څه لیدلې دي، یو څه شته په د کاسې لاندې نیم کاسه شته ده، دا چې څوک به شروع کوي په څه شکل به شروع کوي علائم خو یې نو. اوس د تیر یو کال نه مخکې حالت داسې و چې څوک په زړور توګه باندې مسجد ته نه ته چې منځو کې په جماعت. اوس نن بیا هماغه حالت دی، اوس په کابل ښار کې نور افغانستان کې څوک چې مسجد کې مانځه لپاره ځي نو فکر کوي چې خدای نه خواسته څه به ورته پېښ شي، او خصوصا بیا اهل تشیع او هزارګان هغوی هدف ګرځي. چې زه یقین لرم دا په دې بنا باندې دي چې د افغانستان ملي وحدت ته شدیده ضربه ورسي. یو ملک چې ملي وحدت مات شو بیا خامخا جنگ کیږي، دغه امکان شته، یعنی د داخلي جنگونو امکان شته. او بیا هم زه غو کوم په اسلامي امارت باندې چې لک سر په گریوان کې کی لک سوچو کی لک عاقلانه سیاست مختبوزي، دا د ضد او د بیزای غرور سیاست د ملکونه بربادي، د قومونه بربادي. دوی باید په دې فکر ډیر مننه کوم د پاکستان لپاره د پخوانی ولسمشر زنګړی استازه یو په پاکستان کې د افغانستان پخوانی سفیر خغلی محمد عمر داوودزی صاحب، ستاسو د وخت نه نړۍ مننه کوم.